بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ سٹارټ کړی وو. په هغه کې مونږه ټیمپلیټ ته رسېدلي وو. ټیمپلیټ هم په تیر کلاس کې سٹارټ کړی وو. ټیمپلیټ په نن بسم الله الرحمن الرحیم. پرونه مونږه جنرالایزیشن د کلاس او جنرالایزیشن د فنکشن دا کتلی او په چی شي سره په ټیمپلیټ سره د کلاس ته نور اگزامپل هم مونږ ګورو. نور مختلف قسم مونږ یو اگزامپل د پرون د سټیک والا کتلی و. دلته مونږ شی وکړلو، مونږه کیورډ ټیمپلیټ ولیکلو او په اسمالر او ګریټر بریکټ کې دننه مونږ شی ولیکلو. په دغه کې مونږه جنرالایزیشن د چی شي کو د کلاس کو او چې کله د ډیټا کو بیا به دلته شی لیکو. دلته به شی لیکلو ټایپ نیم به دلته لیکو. بیا کله چې ډیټا مونږ کوو هغه ځای کې مونږ دلته شی لیکو ټایپ نیم لیکو. مطلب دا چې کومه نامه ورکړي جنرالایز شي ا ډیټا. دلته اوس مونږ د کلاس جنرالایز کوو. مونږ شی وکړلو کوم یو کلاس دا باکس ولا کوم کلاس ته په دغه کې دننه مونږه جنرالایز ډیټا فارم دلته د کلاس ولا ولیکلو د ټی په ټی کې به شی راځي چې ویلیو براسي. اوس دا ویلیو فکس نه دا شی شو، دا مونږه په دغه ځای کې کسټمایز کړ جنرالایز هم کړله. دلته مونږ شی ولیکلو دا کوم یو فنکشن دی؟ سپیشل دی، کنسټرکټر دی او کنسټرکټر کې کوم یو دی؟ پیرامیټرایز کنسټرکټر دی. مطلب دغه مونږ یو کنسټرکټر اوورلوډینګ ورته یو. مونږه د کنسټرکټر د ډیفالت چې کوم سیګنیچر دی دا مونږ چینج کړلو. په چی شي سره؟ دلته په یو یوزر ډیفاین یا مطلب یو جنرالایز ډیټا ممبر په پیرامیټر کې استعمالېدو سره بیا به مونږ سره شی وي دا مونږ انیشلایزیشن د دغه ویلیو لپاره. نو دا په دوو طریقو باندې شي. نورمالي مونږ په پرنتیسس کې دننه شی ولیکو ویلیو ولیکو او مخې ته ورته چې دا کومه دا ویریبل دی دا ډیټا پکې واچوو. دا یې مونږ سره یو بل ایډوانس ویریشن یا ورژن دی. دلته به زه کمنټ کې تاسو ته ولیکم چې دا د څه شي برابر دی. مونږ نورمالي دا کرلی بریکټ ولیکو. دا کرلی بریکټ ولیکو، دغه کې دننه څه ولیکو؟ دا ویریبل ولیکو او چې دا کومه ډیټا راغلی دا په شي کې ده. دغه سټیټمنټ چې موږ مخې ته څه لیکلی دا برابر دی. دا سیم یو مطلب دی. خو دا چونکې لږ ایډوانس ویریشن دی یا په ایډوانس پروګرامینګ کې دا سینټیکس استعمالیږي نو کم از کم چې تاسو مینټلی چې بیا مخکې له راشي چې بیرته څه مسله پکې نه وي. دغه وجه نه دا مو څه کړلو دا چې موږ نورمال استعمالوو دا موږ سکیپ کړو دغه په ځای باندې دا فارمیټ استعمال کړلو. دغه نه علاوه پکې دا خو یو شولو. دویم بیا موږ څه کړی دی دا چې کوم ټی دی په دغه ټی کې موږ نورمالي دا به کال کېږي د کوم ځای نه؟ دا به د کوم ځای نه کال کېږي؟ د مین نه به کال کېږي که نه؟ ګوره دلته که خیال وکړو دا څه دی؟ دا یو فنکشن دی که نه؟ ګوره فنکشن څه دی؟ ځکه چې دغه موږ سره دا ښکاري داسې چې دا فنکشن دی ښکاري. خو چې کله فنکشن کوي فنکشن د پاره موږ سره څه رولز دي چا به کسې پکې. اولنی رول پکې دا دی چې دا فنکشن ریټرن شته که نه؟ که ریټرن یې نه و نو دا بیا یو نښه ده چې دا به یا کنسټرکټر وي یا به ډسټرکټر وي. په ریټرن نه لیکلو باندې کنسټرکټر یا ډسټرکټر نه جوړیږي بلکې د کلاس په نیم او د فنکشن نیم به سره وکسي که دواړه میچ شول نو دا بیا کنسټرکټر یا ډسټرکټر کېدی شي. دلته موږ یو ریټرن ټایپ لیکلی دی. اوس دا ریټرن ټایپ کوم ټایپ دی؟ جنرالایز دی که نه؟ ځکه چې موږ بره ډیفاین کړو چې دا جنرالایز دی. دلته مطلب دا چې دا په ډیفرنٹ ټایم کې به ډیفرنٹ ټایپ ډیټا ریټرن کوي. ګوره مخکې نورمالي چې موږ سره څومره ریټرن ټایپ وي ریټرن ټایپ نورمالي موږ سره یو سنگل ویلیو ریټرن کوي. یوزر ډیفاین فنکشن کې چې کله موږ یوزر ډیفاین فنکشن ګورو د یوزر ډیفاین فنکشن چې کومې موږ سره هیډر وي په هیډر کې درې شیونه وي. یو پکې څه وي؟ یو پکې ریټرن ویلیو وي. ریټرن ویلیو به موږ سره مختلف ټایپ کېدی شي. وایډ کېدی شي، انټیجر کېدی شي، فلوټ کېدی شي، کریکټر کېدی شي، اینی یوزر ډیفاین کېدی شي خو فکس. دلته موږ دا کمپلیټ ټول شیونه څه کړل په یو ټیم کې دا ټول پکې پاسبل کړل. نو دا موږ جنرالایزیشن وکړو که نه؟ مطلب دا چې دا یو موږ نه وایډ لیکلی نه انټیجر لیکلی نه فلوټ لیکلی نه کریکټر نه یوزر ډیفاین اینی ډیټا سټرکچر لیکلی. لکه مثال په تورې موږ سره سټرکچر یا کلاس دا مې موږ سره پاسبل دی. نو په دغه کې به اوس په رن ټایم باندې چې کوم ټایپ ډیټا وه اوما ټایپ ډیټا به ریټرن کوي. په ریټرن کې موږ څه کړی دی؟
په ریټرن کې په دغه ویلیو کې خبره نورمالي کلم چې موږ یو ویریبل ولیکو فور ایگزامپل ما دا ویریبل دا ولیکلو په دغه ویریبل ویلیو کې اوس په دغه ټیم کې صرف دا کیپیبیلیټي ده چې انټیجر ټایپ ویلیو سٹور کړي دا څه ده کنه کما ولیکلو چې فلوټ ویلیو په دغه کې به فلوټي کما ولیکلو چې فور ایگزامپل سټرینګ ویلیو دغه کې به شیر اوسي سټرینګ ټایپ ډیټا اوسي کما ولیکلو کریکټر ویلیو په دغه کې به سنگل کریکټر او درومي اوس دلته موږ نه انټیجر لیکلای نه فلوټ لیکلای نه سټرینګ لیکلای نه کریکټر لیکلای بلکې موږ یو جنرالایز ورډ لیکلای ټي دا ټي موږ سره څه دا یو ټمپلیټ ده اټ مین چې دا موږ سره څه شولو دا فکس نشو په دغه کې اني ویلیو چې دغه راولګي کیپیبیلیټي شته چې دا په ځون کې سیو کی مطلب دا چې په آبجیکټ کې که نومریک ډیټا راځي نومریک کې بیا مختلف کیټګریز دي ساينټیفیک یا موږ چې کوم سره ایکسپوننشل ډیټا یو یا مطلب موږ سره فریکشنل ډیټا یا نومریک انټیجر ډیټا دا مختلف ټایپس دي بیا په انټیجر کې وړه غټه نو دای موږ سره نه صرف انټیجر چې مختلف کیټګریز دي نه صرف فلوټ چې مختلف کیټګری نه صرف یو سنگل کریکټر نه ملټیپل بلکې هر قسم چې کوم قسم ډیټا را لګي په دغه کې دا فلیکسیبিলিټي ده چې دا آبجیکټ دا ډیټا په ځون کې سٹور کولای شي دغه نه بعد موږ څه کړی په کنسټرکټر باندې موږ دا انیشلایز کړی دا مطلب دلته چې کله موږ یو آبجیکټ واخستو د انټیجر ټایپ والا تاسو په مین فنکشن کې ګورو چې د باکس مکه دا مخ مونږ چې لیکلای دی سپیسیفای کړی دا چې زه ډیټا چې لګم زه انټیجر ټایپ ډیټا لګم نو په B1 کې مونږ نه انټیجر ټایپ دلته مونږ چې کړی دلته مونږ پیرامیټرایز کنسټرکټر کال کړی کلم چې دلته مونږ د آبجیکټ ډیکلریشن وکړلو نو مونږ ته پته ده چې کنسټرکټر کله کال کیږي په خپل باندې کله چې آبجیکټ کریټ شي کنه نو دلته مونږ یو آبجیکټ کریټ کړلو او آبجیکټ سمپل آبجیکټ نه ډیفالت آبجیکټ نه بلکې په پیرامیټر کې مونږ یو ویلیو ور کړل دغه ویلیو مونږ سره ټایپ دلته ورته مونږ ایکسپلیسیټلی ولیکل چې دا انټیجر ټایپ ډیټا مطلب دا چې د آبجیکټ کې د ټیلر ټایپ څه کا انټیجر کا نو دلته به دغه کې اتوماتیک ډاینامیک په دغه نیچر څه شي دا نیچر به انټیجر شي بیا دا دویم کې مونږ سټپ کې دویم یو آبجیکټ جوړ کړی دی وغله مونږ څنګه ما ور کړی B2 ور کړی وغله مونږ یو کمپلیټ سټرینګ میسج ور کړی دی خو دلته مونږ د آبجیکټ د کلاس مخې ته شی لیکلی دی دا سپیسیفای کړی ده چې زه چې د کلاس چې کوم آبجیکټ جوړوم دا آبجیکټ په نیچر کې څه دی دا سټرینګ دی نو سټرینګ چې دی الته اتوماتیکلی د ټیله څه ورکی دغه سټرینګ ټایپ ډیټا ورکی په دغه باندې خو به ما سره د ویلیو د دوه آبجیکټ لپاره انیشلایز شي یو د انټیجر لپاره او دویم موږ سره سټرینګ لپاره بیا موږ غواړو چې دا کومه ویلیو موږ په د دوه آبجیکټ کې په د ویریبل کې واچله زه دا وکسم چې دا رښتیا دواړه ډیفرنٹ ټایپ ډیټا یې سیو کړی کنه نو په ګیټ ویلیو فنکشن باندې موږ چیک کړل ډاینامیکلی په یو ټیم کې یو یوزر ډیفاین یو ټایپ ډیټا ریټرن کوي موږ دا ویلیو چیک کړه دام جنرالایز کړه چې سټرینګ ټایپ ډیټا هم ریټرن کوي فلوټ هم ریټرن کوي کریکټر هم ریټرن کوي دغه نه علاوه انټیجر هم دلته به یو بل آبجیکټ هم جوړ کم د باکس کلاس والا د فلوټ لپاره دلته به ولیکم چې فلوټ دلته به ولیکم B3 او دلته به یو ویلیو ورکم فور ایگزامپل ما یو فلوټ ویلیو ورکړل په دا باندې به څه وشي موږ سره چې کومه میموري ده په میموري کې به آبجیکټ کریټ شي هغه آبجیکټ لا به ټایپ فلوټ سیټ کی په هغه کې به ویریبل کریټ شي ویریبل لا به ټایپ فلوټ سیټ کی او په هغه کې به چې د کومه ډیټا در په پیرامیټرایز کنسټرکټر دا ډیټا به کې واچل شي کله چې زه وغواړم چې زه څه کوم زه ډسپلی کوم دا وکسم چې دا ډیټا پکې سیو شوی کنه سیو شوی B3 ډاټ دلته به زه دا ګیټ فنکشن ز کال کوم په دغه باندې به څه وشي چې کومه ډیټا موږ سره په B3 کې راغلی دا کوم ټایپ ډیټا راغلی فلوټ ټایپ ډیټا راغلی دا به موږ ته څه کی دا به موږ ته ډسپلی کی چې دغه کې دا قسمه ډیټا ده خو وکسه ورته چې راوړه وکنه د بجلی دلته تاسو کتای شو ما پروګرام کمپایل کړلو کمپایلیشن نه بعد مرن کړو چرن مکړو انیشلی چې کومه موږ سره د ریټرن ویلیو ولا فنکشن دی نو په دغه باندې موږ سره انټیجر ټایپ ویلیو ریټرن شولا بیا موږ سره کریکټر سټرینګ ټایپ ډیټا ریټرن شو بیا فلوټ ټایپ ډیټا ریټرن شو نو دغه مطلب شو چې موږ سره په یو ټیم کې په دغه یو فنکشن کې موږ سره څه راغلو ورسټیلیټي راغله یا مطلب د موږ سره ورسټایل شولو یا فلیکسیبিলিټي پکې راغله ګوره په دغه دوه دلته موږ دوه قسم شیونه استعمال کړي په دغه فنکشن کې یوم چې استعمال کړی دی کوري یوم ګوره دلته د ویلیو جنرالایز کړل او دویم موږ دا فنکشن جنرالایز کړلو دا فنکشن موږ جنرالایز کړو مطلب دا چې په دغه کې چې زه کوم ټایپ ډیټا واچوم ما سره به دا ما ټایپ دا نورمالي داسې وګڼو چې دا ډسپلی فنکشن دی که دلته یې زه وغواړم چې زه پرنټ کوم زه پرنټ کولی شم خو ما دغه نه د ویلیو ریټرن کړله په څه شي سره دا ریټرن ټایپ موږ جنرالایز کړلو
ګوره دلته ما څه وکړلو یو object ما اخسته مخې ته مې دلته لیکلي د دغه کلاس سره چې د دغه کلاس اوس چې کوم جنرالایزیشن کړی د دغه object د انټیجر دپاره جوړ کا نو دغه باندې څه وشولو دا یو object دی دا B1 او موږ مخې ته څه ورکړه په پیرامیټر کې نامه ورکړله نو دا څه شولو په دغه باندې به یو کنسټرکټر کال شي کوم یو کنسټرکټر د دغه باکس کلاس چې کوم پیرامیټرایز کنسټرکټر دی او هغه کې به دا چې کومه ویلیو ویل داخلي ویلیو کوم ټایپ اخلي د ټي ټایپ اوس موږ ټیچ شي کړو انټیجر کړلو نو دا به اتوماتیک انټیجر شي بیا موږ ټیچ شي کړلو دا سټرینګ کړلو نو په B2 کې موږ سټرینګ ټایپ ډیټا ورکړل دلته به موږ سره چې سټرینګ ټایپ ډیټا دا به کېچ کی بیا موږ د B3 شي کړو دا فلوټ ټایپ کړلو مطلب په دغه باکس کې چې کومه ویلیو راځي دا به فلوټ ټایپ وي نو پرنټ ټایم باندې موږ چې وکړلو موږ د ویلیو ډیفرنٹ ټایپ ویلیو لپاره سنگل فنکشن کمپیټیبل کړلو چې موږ د کنسټرکټر جنرالایز کړلو یو کنسټرکټر باندې په یو ټیم کې به یو قسم ډیټا په ویریبل کې اچال شي اوس په کې څه اچال شي چې کوم ټایپ ډیټا ته ورولګي انټیجر ورولګي انټیجر په کې انیشلایز کی مطلب انیشلایزیشن د دغه ویریبل دا جنرالایز شولو چې انټیجر ورولګم د انټیجر نه انیشلایز کی چې سټرینګ ورولګم سټرینګ نه او چې فلوټ ورولګم د فلوټ نه په دغه باندې خو به انیشلایزیشن وشي اوس زه غواړم چې دا ویلیو وکسم چې رښتیا دا کې انیشلایز شوي که نه مطلب په دغه میموري کې د انټیجر کریکټر سټرینګ ورسره دا فلوټ ویلیو دا پکې سیو دي که نه دغه لپاره موږ آوټپوټ فنکشن استعمال کړو په آوټپوټ فنکشن کې دلته موږ څه ولیکلو په دغه B1 کې چې کومه ویلیو دا دلته ریټرن کا نو B1 کې کوم ټایپ ویلیو 100 دا که نه 100 به ریټرن کی بیا موږ لیکلی چې په دغه سی آوټ په دغه B2 کې چې کومه ویلیو دا دلته ریټرن کا چې ریټرن کې موږ دلته څه کړی سکرین ته ډسپلی کړی دا په سی آوټ سره ورا په دغه فنکشن باندې به دلته یو ویلیو راشي د کوم ټایپ ویلیو به راشي د ټي په ټي کې اوس په B1 کې ټي څه دا انټیجر دی انټیجر به راشي دویم بیا دوزه کې بیا کال شوی دا فنکشن په B2 کې یو د ټي ټایپ ویلیو ریټرن کا B2 کوم ټایپ ته سټرینګ دی دلته به سټرینګ ریټرن کی بیا په B3 کې دلته یو ویلیو ریټرن کا د کوم ټایپ د ټي اوس کوم ټایپ ته دا فلوټ ټایپ ویلیو نو دلته تاسو وکسئ دا مرن کړو چرن مکړلو نو دلته پرن باندې تاسو کته شو دا غالبا چال ډیره نه وو رنم مو خو بیا هم رن کړلو دلته تاسو کته شو چې وکړلو 100 پهلا ریټرن کړو بیا یې چې ریټرن کړو دا میسج سټرینګ میسج ریټرن کړو بیا فلوټ ټایپ ډیټا ریټرن کړلو نو دا موږ پرنټ ګوره اوس نورمالي دا هر ټایپ ډیفرنٹ یې موږ سره سایز دی انټیجر زون لا سایز دی د فلوټ زون لا کریکټر بیا یې ریچ هغه مطلب ډاینامیکلی د چا 10 کریکټری د چا 20 کریکټری فور ایگزامپل نیمز اچم انور سادات کا اوس وکه لاس کریکټر دی او که مثال په تور باندې سید حسیب الله شاه بونری خدا څومره شو نو اسلامي دوانم خدا مطلب سایز خو فکس نشولو نورمالي موږ سره چې کومه کنونشنلی کوم ډیټا ټایپ موږ استعمالو په هغه کې ډیر پرابلمز دي نو پرابلم دلته موږ چې کړو دا جنرالایز کړلو زه غواړم چې پرنټ ټایم چې په کوم قسم ډیټا زاچوم چې ما سره دا مثلا نه وي چې دا خو انټیجر راغله دا فلیکسیبিলিټي بیا دلته خو موږ په دا جنرالایزیشن په ټمپلیټ باندې وکړلو دا فلیکسیبিলিټي بیا په پایثون پروګرامینګ کې شته ته یو ویریبل جوړ کا چې کوم ټایپ ډیټا پکې واچي اتوماتیک کومه ټایپ شي کلاس پکې واچوي آبجیکټ ته جوړ شي مطلب چې یو کمپلیټ کلاس سټرکچر پکې واچوي یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ ته جوړ شي مختلف قسم فارمیټ پخ کې موږ سره پوسیبل دي نو په دغه پروګرام کې موږ دا وکړه چې موږ جنرالایزیشن د کلاس او په کلاس کې د نن چې کوم موږ سره کنسټرکټر دی او چې کوم پکې نه فنکشن دی پخ کې ریټرن ټایپ دا به موږ سره جنرالایز کوو یا مطلب موږ به د یو کلاس جنرالایز مختلف قسم آبجیکټ سره کریټ کوو او دا موږ په دغه پروګرام کې وکړه امید ده چې لږ ډیر به کلیر وي